بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم شاد محليم دن خولي سبيشل خبره ونسه راستاس په خدمت کې حاضر ده او نجيب الله انجم سيبم السلام عليكم نجيب السلام عليكم ناظرين نن ډیر خولي ورځ ده جی بالکل بالکل تاسو وایي چې سره ده تاسو پته ده کنه او مبارک ورځ ده مبارک ورځ ده جی بالکل مبارک میاشت میاش مبارک ده بالکل جی بالکل په دې کې هیڅ شک نشته چې مونږ کله هم د پاکستان خبره کوو یا د پاکستان په سطح باندې د خلکو خبره کوو نو زمون خاوري ډیر خولي خولي خلک زیږولې دي زمون ډیر غټ غټ مونږ د سیاستدان نه راوخلو مونږ د ډاکټرانو نه راوخلو مونږ د شاعرانو نه راوخلو نو زمونږ د سټیټ خلک چې کوم دي یا زمونږ هر خلک چې مونږ ته همیشه مور دا ویلي دي چې تاسو اوده شئ بهر مه یریږئ ځکه چې پولیس ماما د یو کوسی په ګټ باندې ولاړ دی زمونږ بچو خوبونه کړي دي مونږ خوبونه کړي دي خو دغه پولیس زمونږ دپاره زمونږ د وطن دپاره خپل ځانونه په تلو کې ښیدي خپل سرون نه کفرونه تاو کړی دي او زمونږ د حفاظت لپاره همیشه تکړه ولاړ دي نن هغې پولیس والاو سره هغې پولیس فورس سره مونږ یو می شهدای پولیس مانځو خیبر مانځي دا څه پته د خیبر د کاوشونو هم همیشه خیبر د پولیس فورس لپاره غټ غټ ډیر غټ غټ پروګرامونه کړي دي خو د نن چې ستاسو څنګه پته ده د نن حالات زمونږ څنګه دي زمونږ ملک څنګه دی جی که مونږ د وبا خبره وکړو که مونږ د حالاتو خبره وکړو نو په دغه وجه باندې د کرونا په وجه باندې پروګرام لږ شانتي محدود دی خو پروګرام ډېر ښکلی هم دی جی نجیب صاحب او دې پروګرام کې خلوص هم هغه شان او بالکل هم هغې ارادې سره بالکل ولې چې دا فورت اگست چې کوم دی دا ټول مزه لیکېږي دا ټول ملک کې بالکل سلور واړو صوبو کې ټول واړو او زمونږ د خیبر پختونخوا په حوالی سره ابتآباد کې ڈی آئی خان کے ایپٹ آباد کے ٹول زیونوں کے ہر جگہ کے ڈیر بولے چی زمون راتلو والا کل دا پارا دا یو مثال دے مثال بولے چی دا اغا فورس دے چی ہمیشہ فرنٹ لائن باندھی ہوئی ہمیشہ فرنٹ لائن باندھی ہوئی اور بلکہ ماں سر ڈیٹیلز میں اگر کڑی چی 2002 نا والے یعنی دو دو سر دوانا واقعی نو مطلب دا دے چی سر 1278 پولیس اهلکار زمونږ هغه کې افسران هم شامل وو هغه ځانور کړی دی شهید شوی دی د ځمکې لپاره عوام لپاره د ملک حفاظت لپاره او دې کې 2480 کسان زخمیان شوی دي بالکل صحیح او یقین کوئ تاسو چې دا دې دوران کې تقریبا سب 1250 اٹیکس شوی دي مونږ باندې دهشتګردو په حوالے سره بالکل صحیح او دې کې زمونږ 2250 ځوانان چې دي هغه دې کې شهید شوي وو بالکل جی او مطلب دا دی چې مونږ ته پکار دی چې مونږ پورا خلوص سره دا ورځ ومانځو چې راتلو والا خلکو ته پته ولګي چې د دې څه قربانیانې دي بالکل زمونږ د راتلونکي زلمو دپاره دا زمونږ دپاره اهمه ورځ ده او زه په دې حواله هم وایم چې زمونږ بچو له پکار دي چې د خپل قام د خپل ملت د خپل وطن د خپل خاورې پوره پر حفاظت لپاره خپل ځانونه هم دغسې تکړه تیار کړي نه صرف زلمي بلکې زموږ پیغلې هم په دې میدان کې رستن دي ځکه چې دغه پیغلې هم دغه میدان ته راوتې دي او دا د الله تعالی شکر دی چې هغوی هم د کسې څنګ په څنګ کار کوي لګیا دي او هغوی هم څنګ په څنګ تاسو سره خپل ځانونه همیشه پیژندلې دي په دغه خاوره کې په دغه سیمه کې مونږ سره ښکلي ښکلي مزیدار مزیدار خلک دي نجیب صاحب زه به وایم چې د دې نه مخکې چې مطلب څه مونږ وخت ډېر زیات تیر کړو هغه خلک چې واقعتا د دې قابل دي چې مونږ نن هغوی ته سلام وکړو تاسو ورته سلام وکړئ زموږ راتلونکي زلمی ورته سلام وکړي زموږ سټیټ زموږ پاکستان ټول عوام هغوی خلکو ته سرنګوشي نن ځکه چې د هغوی قربانیانې رایګا لاړې نه شي او د هغوی قربانیانې مونږ رایګا او ضایع کولو ته بالکل هم نه پرېږدو مونږ سره زمونږ مېلمانه ناست دي زه به وایم چې مونږ به هم کینو د هغوی پېژندګلو به مونږ وکړو جی مونږ سره زما په څنګ کې چې کوم زمونږ افسر ناست دی ډېرې زیاتې د هغوی کاوشونه د هغوی ډېر زیات نوم هم ما اورېدلی دی ماشاءالله هغوی خپل لکه په خپل پولیس فورس کې یو نامه یو خپل مقام لري مونږ سره ناست دی یاسر ایس ایس پی سے آپریشن اغیت زہر کلی کوم السلام علیکم جی تاسو څنګه یی جی الله شکر تاسو ډیر زیات مننه ډیر مهرباني مونږ سره زمونږ خور ناست دا چې څنګه ماته ست ذکر کو چی زمونږ که زلمی مخ کی دی نو پیغلی هم ورستو ندی اغی دوی سره وګ پوګه څنګه پسنګ یو زای دی مونږ سره ناست دا زمونږ خور شازیہ ڈی ایس پی اغیندی السلام علیکم جی
مونږ سره زموږ بل ډي اس پی زموږ خور ناشته ده اسمتارا ایت هم مونږ هر کلی السلام علیکم جی ویلکم ډیر زات مننه جی تاسو دا راتګ او نجیب صاحب مونږ به د دې حواله سره چې کوم نن ورځ ده یوم شهدای پولیس چې مونږ منځو دا به مونږ ډیر په خطرې کې باندې منځو زه بخپل کوتون کو ته ویم د خیبر کوتون کو ته ویم د خیبر مینوالو ته هم ویم چې دا نن ورځ تاسو خو په طریقې باندې نن پروګرام چې کوم دی هغه تاسو ډیر زیات ګورئ ځکه چې زمونږ د راتلونکو خلکو سمره هم په دې کې هغه د ظلمو ته د زده کړې ډیر زیات په دې کې چانس ملاویږي چې کوم زمونږ ظلمي دي هغه ته ډیر زیات چانس ملاویږي او زمونږ په کار کې زمونږ ظلمي دې سیزونو ته لګو ګورو دا ضروري نه ده چې تاسو د لارشي پولیس ته هم پولیس ته خو د ملک قوم د پاره چې کومه مینا داخله ورکای په کار چې مونږ هم ورکو بالکل بالکل بلکې د فورسز په حوالی سره 80% پولیس چې دی هغه د فرنٹ لائن کې شهیدان شوی دي او بیا دي کې سینئر افیسرز هغه کې 24 ڈی ایس پیز یو اے ایس پی او 7 ایس پی دو ڈی آئی جیز اور یو ایڈیشنل انسپکٹر جنرل شامل ہیں بالکل اور خیبر پختونخوا پہ حوالے سارا اہم پولیس افسران صفت غیور سے بالکل ڈی آئی جیز عابد علی ملک اسد ایس پی خورشید خان ایس ایس پی بلال غیور ڈی ایس پی عبد الرشید ایس پی ہیبت خان اور خان رازق صاحب دا اغا سینئر پلرس زمونگ دے فورس بالکل اغه ځان ور کړی بالکل د زمکه د پاره د خاورې د پاره د عوام تحفظ د پاره بالکل او دا خالی دا یونیفارم نه دی د دې شاته یو کاز یو مقصد یو جذبه بالکل یو جنون دی بالکل صحیح کنټریبیوټ کول په حواله سره بالکل چې کوم واقعي د دې فورس فرض جوړیږي بالکل او موږ ډیر په سانتیا دا پولیس دا دی او پولیس دا دی پولیس ریسپیکټ کول پکار دي څنګه بهر ملکونو کې سهار چې ماشومان سکول ته ځي چې پولیس ته ګوري فوراً سلوټ کوي دا د مهذب قوم نښه ده او دا موږ ته پکار دي چې خپل نوی کلته ورسو بالکل چې آئنده دپاره هغې زړه کې جذبه پیدا شي خپل قوم دپاره خپل ملک دپاره عوام دپاره همدغه دې ته مینه وایي دې ته اخلاق وایي احترام وایي بالکل چې کوم زموږ سنت هم دی نو ستاسو نن دې ورځ په حواله سره سر څه جذبات دي تھینک یو ویری مچ سر زه خو وایم چې زه ډېر یو فخر محسوس کوم چې زه د دې پولیس حصه یم او اسپیشلی د خیبر پختونخوا پولیس حصه یم دا د باتورو وطن دا د غیرتی وطن دا د غیرتی ځمکه خلق دي او سونه چې قربانیان دي زمو پولیس ورکړې دا دہشتگردی کے اگینسٹ وار اینڈ ٹیرر نو دی مثال خو پورا دنیا کے نشتہ چھ دس یو دنیا کے یو پولیس ہم دس قربانی کور کھڑی ہوئی نو تاسو مالا آغا ویلے شئی سونا پورے چیز خپل د خیبر خواہ پختونخوا پولیس خبر حکم سر نو ما ډیر واقعات دس کتلی دی چھ چرتا کہ دھماکہ بو شو چرتا کہ وہ ٹارگیٹ کلنگ ہو شو او مو بو سلور زوانان یا شپک کسانو ڈیڈ باڈی والتن ہو چھتا ولو او ود ان اے سیکنڈ او نیکسٹ پنزم منٹ کے نوے نفری یا نوے کسان مغی پوائنٹ مانے وہ بھی لاڑو فور دا سیکورٹی آف دا پیپل تو الحمد للہ زب دا ویم چزمو خیبر پختونخوا پولیس دا ہمیشہ دا خپل خاور پارا خپل خلقو پارا خپل قربانیان نہ دریغ نہ کئی او ٹولا گھٹا خبر دا دا چی جی دی قربانیان نہ پس چی کم مینا دا الس کے او دا پولیس کے پیدا شوے دا اغی مثال ہم نہ ملے گی یو ڈسٹینس وہ پولیس کے خو کلا چ خلق کو دا پولیس قربانیان اوقت کلا چ دا سنگ تاسو ویل چ یو کانسٹیبل نہ والا یو ایڈیشنل آئی جی رینک پورے بالکل ہر سڑی خپل نظرانہ پیش کرے دا او زخبو ایم چ دا گلونا دی دا دی خاورے کی دی او خپل خوشبوئی دا پورا علاقے لا جوڑے لگے ماشاءاللہ ډیر خلک خبري او مونږه جذبه هم دغه غواړو مونږ سره خویندې هم زمونږه ناستې دي شازیه هم ناسته ده اسمتارا هم ناسته ده مونږ به سره خبرې ترې کوو مونږ به لږه خیر دې ټوکې ټکالې به هم کوو د نن ورځ زمونږ لپاره ډیره اهمه ورځ ده
یو میشه دای پولیس او ډیر خوله مزیدار خبرونه ده تاسو باید سره خبرې تری هم کیږي مونږ سره د ټلیفون دلاري به هم تاسو سره مونږ خبرې کوو خو مونږ به زوړ شانتي دمه واخلو د دمه نه پس بیا مونږ راځو تاسو سره بیا مونږ خبرې تری کوو چې تم ځای مونږ بیا راځو جی ګرانو کتن کوې دلی بیا مونږ تاسو ته هر کلی وای مونږ سره خپل فورس ناشته شازیه مېم ډیر زیاته سیریس ناشته ده الله دې خیر وکړي هغه آفس کې ادب دي کنه جی چې آفس کې مغې لک سیریس سیریس ناشته دلته مې لک زیات سیریس ایران کې دونکو زموږ پروګرام روان دي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ سره ایس ایس پی آپریشنز هم ناشته یاسر افریدی صاحب موږ سره اسمت آرا هم ناشته ده ڈی ایس پی خبرې مونږه کوو نن ناسو کال آگاهوم چې مونږ سره پروګرامونه کړی دي د پولیس فورس سره د یوم شهدای پولیس په حواله باندې موږ سره پروګرامونه کړی دي غوا تاسو کتلی دي تاسو نه پټ نه دي نن چې کوم په ملک کې وبا راغلی ده دا غي په وبا په وجه باندې په کار د چې موږ خپل ځانونه خپل بچی خپل مشران کشران ټول موږ د دې وبا نه په امان ساتو او چې کوم سيزونه چلیږي لګیا دي هغه ته موږ لک شانتي په نر باندې مخامخ شو ځکه چې هر کله موږ د پولیو خبره کوو دا هم زموږ په ملک کې وبا ده یو جنگ دی یو جنگ دی او هغه هم یو جنگ دی هغه کې هم زموږ پولیس فورس موږ سره څنګه په څنګه روان دي او موږ ډیر داسې کتلې چې په پولیو ټیمونو باندې سمره حملې شوې دي هغه کې د دې ځانانو لومبنې قدم د دی وی په کار د چې کم مهم نن سبا چلیږي لګیا دي هغه کې موږ د زړه د کومینا خپل حصہ کار کو او هغه ته موږ بالکل وردین شو ځکه چې زمونږ سمره هم ماشومان دي چې هغه د 15 کالو نه د کم عمر دي په کار د چې سکور په کور ټیم راځي تاسو ته دروازې ډبې نو تاسو ته دا ریفیوز کوي چې زمونږ ماشومان شي سکول ته تللی دي زمونږ ماشومان کور کې نشته زمونږ ماشومان ودی دي زمیم په هغه وخت کې خپل ماشومان را پاسوي دا غوي خوب خرابوي خو دا نن چې کوم ورځ د چې دا تاسو نه لاړ نشي ځکه چې سبا لبا خدای مکه پاغي باندې دا مرز راشي نو هغه به نه د پاکستان حفاظت کولی شي نه به ځان حفاظت کولی شي ځکه چې زمون خاوري ته زمون پاکستان ته مونږ ته تکړه او مونږ ته صحتمن ځوانان پکار دي پیغلی پکار دي که زمون ځوانان راتلونکي زلمي کول زمونږ تکړه نه وي نو زمونږ پاکستان به څنګه چلیږي د دې پاکستان د کار دا واګي چې کم دي د دې د پرمختګ دا واګي چې کم دي دا به مونږ څنګه چلو نشو چلولې که زمونږ فورس تکړه دی مونږ تکړه یو بیا به الټیک یو نو نن سبا نجیب صاحب د پولیو مهم هم جاری دی زه به خپل ټولو کتونکو ته خپل ټولو خلکو ته مشرانو کشران ته دا خواست کوم چې د پولیو ټیم سره لک شانتي تعاون هم کوي هغه جنان په باران کې په گرمو کې په طوفان کې په هر حالات کې تاسو دروازې ته راځي او تاسو ته دروازه ډبې نو تاسو له پکار دي چې تاسو خپل ماشومان چې کم د 15 کالو نه کم دي هغه ماشومان را روان دي کوي دا یو د پولیو یو ساتس کې دي او تاسو د ماشوم جن په خکېږي او چې هغه نه راځي نو دی خپل ورشي خپل ورشي مختلف بالکل جی ولې چې زمونږ راتلو هله کل شي صحتمند پکار دي بالکل او معاشره دا سي سترنګ او چې د خپل خویند ته ګورو دا سي فورسز کې کنه نو زړه دا سي شي زه ولې چې دیش کاله مخکې دا تصور نو نو پولیس کی فیمیل ایئر کرافٹ چلے ډیر عجیب عجیب غونته نن ز چې جیم تزم مان مخکې د لیډیز ټایم لس بجونو والے یو بجو پوره نو ماشاءالله د وزیرستان ټانګ ایجنسو د دې ټول زمونږه پیرلی چې کمی دي پیرلی راځي او ایکسرسایز کوي بالکل صحیح او بیا کالونه کې زګورم جاګینګ کوي او دا سي مالو بس اوس زمونږ ان شاء الله فیوچر برائټ بالکل چې ولې چې دا اویرنس راشي او دا اوس شروع شو بالکل ټیک اف زمونږ شروع شو ان شاء الله ان شاء الله بدا راتلو ولا کل د پاره دا زبردست پاکستان وای بالکل ان شاء الله ان شاء الله شازی مې موږ سره ناصر ډی ایس پی د دوی شازی مې ماول حالت دا وای ما ته داسې لګي یا عام هم خلک هم چې دي هغه ته هم داسې لګي چې پولیس فورس کې چې سمرا مطلب کې زمونږ زلمی دي نو داغي لکه داغي دوی ما یادرې مې سا یا دومره برابر نه دي پیغلی ناراضي دی میدان تک راضي دا څه خو نه ده خیر پیغلی راضي او کلم چې اناونس شي سیټس راشي نو ډېر لوی تعداد باندې راضي خود دې یو پروسس دی یو ټیسټ ایټا ټیسټ او هغه نه تیری دي
سوک کامیاب شي سوک نشي کامیاب بہرحال اغه خبره ختم ده چی اول بچی لیڈیز چې دنه دا بلګون دی اغه فیل کو مطلب پولیس سره اتلو کې جی اب بالکل اغه سے نشتا زګه چې اس خلق اویر شو د دې سیز نه چې دلته لیڈیز هم اوم اک فیسیلیټیز دي کوم میل دي اوم اک شان پروموشنز دي کوم میل تبر کړه کی نو اس اغه ته پتو لګی چې زموږ فیوچر دلته برایټ دی د نور ڈپارٹمنٹس نہ سو سوئی ڈی ایس پی ماشاء اللہ لو کور سعید دن نہ سما سوسلی گی چلا کا دمر خلق ما سرکار کئی سنگ پسنگی نو جذبہ ہوئی کنا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم جی بالکل سنگ جتا سویل ڈی ایس پی دی پوسٹ تر اتل پدی باندې کار کول زما د پاره د فخر خبر ده او ډیر ښه محسوسیږي ځکه چې زموږ پولیس فورس ماحول داسې دی چې هلته ایکول اپورچونیټیز دي که هغه میل دی او که فیمیل دی او ریسپیکټ هم هغه عمره ملاویږي څومره چې زموږ میل کولیګ ته ملاویږي هیڅ قسمه ډسکریمینیشن نشته نو پوسټنګ هم داسې ملاویږي څنګه چې خپل قابلیت په بنیاد باندې څنګه چې زموږ سینیئرز دي دغسې زموږ سینیئر موږ ته هم ډېر ریسپیکټ راکوي دغسې زموږ جونیئر کم ځوانان چې دي هغوی هم ډېر ریسپیکټ راکوي نو دا یو ډیر ښه ماحول دی او موږ پکې ډیر ښه پراؤډ فیل کوو صحیح پوسټنګونه هم کیږي کنه ستاسو یو خار نه بل خار ته داسې چې چته لری خار ته وشي بیا جی بالکل کیږي ما خپل هم ایبټ آباد ډسټرکټ کې پوسټنګ زما شوی دی صحیح او بس د ضرورت مطابق خدا خبره ده چې زموږ د پوسټنګ نه مخکې زموږ نه ویلنګ زموږ سینیئر افسران دا یو ډیره غټه مهرباني ده په موږ باندې چې داسې زبردستی موږ سره نه کوي که چېرته ضرورت وي د پوسټنګ کولو نو هغه زموږ څومره چې کولیګس دي د هغوی ټولو نه ښه په ویلنګ اخلي چې یاره تاسو آؤٹ پوسټنګ ته تلل دي سب مسئلے مسائل ستاسو ډومیسټکس دغه خو نشته نو چې زموږ د طرف نه ویلنګ ملو شي نو بیا زموږ پوسټنګ کیږي داسې بای فورس پوسټنګ نه دی شوی شازمان صاحب آرمی کې دا مطلب دا دی کنه یو ټینیوري هغه درې کال جی جی مطلب دا دی چې بالکل آرمی کې دا ډیر ضروری وی کنه یو چینج ډیر ضروری وی هیلدی مینٹلی او نو ماشاء اللہ زموں دے فورس چی کم دے پولیس دے کی چی دام ہے برب چین او کوئک را غلے دے دے کی دا سندھ والا پنجاب والا مثال ور کئی بلوچستان والا مثال ور کئی زموں دا پیک اور مونگ سر ٹیلی فون دے جی رالو ہلو السلام علیکم جی ہلو السلام علیکم السلام علیکم ہلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام سو خبری کوئی حکم زائنہ زه هغه د دې نو شهره نه خبرې کوم پی ټی آی تاسو تیم په تل پرې سر دې تو وای سیکریټری جی جی سویل غواړی د نن ورځې په مناسبت یومې شهدای پولیس منځل کېږي سویل غواړی ان کا کنا جی جی هلو جی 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 اورو جی تاسو خبرو کوي د دې आवाज نه راځي چې ټي وی والا आवाज ماته نه راځي تاسو ستاسو आवाज بالکل راځي تاسو د خپل کور ټلویزیون بند کړئ आवाज بند کړئ او موږ ته متوجه شئ لږ ځای بدل کړئ ما د ټي وی आवाज بند کړې ټي وی بالکل आवाज بند دی سیګنل لیکو ستاسو आवाज راځي جی تاسو خبرې کوئ او ستاسو आवाज راځي هلو هلو اوه اوکي زما په خیال د سیګنل مسله وسه ځکه چې تاسو وایئ چې ټلویزیون आवाज موږ بند کړم د سیګنل مسله بارل دوباره ټرای وکړئ تاسو او دې کم وخت کې چې کم چیز راغلي هغه مثال ورکړي د پیخور پولیس جی جی خاص هغه باندې جی جی او دا رستو زما خل سر دورانی سر دورو او اوس چې موږ ګورو چې ینګ لاټ چې کمراله ټریفیک پولیس کی ګورو نور هغه کی ګورو او هغه کی هغه یو جذبه سپیریټ او د ډیوټي او دا فرش سهر سهر چې یونیفارم ګورو خیر هغه خو مجبوری ده چې سړک کې ولاړی اخو دې خدا دوړي او دا پولوشن د وجنه خپل هغه ډیوټي چې څنګه کوي او دا سخت ګرمي کې مطلب داس دا آسان کار نه دی بالکل صحیح داس گپ نه دی بالکل صحیح او دا مونږ ته عوام ته په کار دی چې مونږه بھرپور تاون وکړو خپل پولیس سره هر رنگ او بلکې اوس خو دا مر سہولتونه رااله شکایت په حواله سره دی زه په زه هغه نمبر یې ورکړی دی چې تاسو ته څه پرابلم دی داس دې نمبر باندې دې نمبر باندې رابطه وکړئ مونږ سره نو په کار دی مونږ ته چې مونږه دې سره او تاون وکړو تاون وکړو بالکل جی مونږ سره یاسر صاحب ناشته زب غارم چې دوی سره ډېر زیاتې خبرې وکړي جی بالکل بالکل یاسر صاحب په دې ورځ باندې چې یو می شهدای پولیس منځل کېږي س تاسو خو ډېر زیات امیدونه لري زاره د خپل فورس نه مونږ هم لرو د خپل فورس نه په دا غي په وجه خو مونږ ژوند دیو
مطلب چې چرته کې تاسو ولاړې نو موږ ته لګه نه یاره که نه الله تعالی بهترین ساتندونکی دی خو لاندې په ځمکه باندې هغه خپل خلک هم رالیږلي دي که نه چې پولیس فورس څومره تکړه دی نور لکه ډېرې زمونږ علاقه چې کومه ده هغه جنګ ځپلې ده زمونږ خیبر پښتونخوا زمونږ دا سیمه چې کومه ده د جنګ ځپلې ده په هغې باندې هر قسم جنګ راغلی په دې باندې هر قسم اور بل شوی او تاسو مخې ته راغلي نن زما د پولیس نه څومره امیدونه دي چې زما پولیس به څنګه وي میډم ما خو آلموسټ ترانسفر شوي دي فرام ڈی اے خان ټل ایپټ آباد تھرو آؤٹ کے پی کے مختلف ضلعوں کے ما جو خپل ڈیوٹیز ورک کړي دي زه به وایم چې د هر یو ډسټرک خپل یو خاصیت ده یو خوبصورتي ده چونکه پولیس سسټم داسې ده چې مو لکه پورا پروونس نه هر ډسټرک خپل برتی کیږي ڈسٹرکٹ نہ بہار لکہ بنو کس دل تا جاب نشی کوئے پولیس کے خوا سینئر لیولز کے بے ٹرانسفرس کی گئی خو جونیئر لیول کے آغا اخبل ڈسٹرکٹ کے کئی یو خدا دا میڈم جی کم مو ایئرس تیر کرو دا کم ٹیررزم سرا کم حالات ہو زمو نو آغی کے انیشلی خو مو وی ور پولیس مو خو یو انویسٹیگیشن یو کرائم اگینس یو فورس جوڑ شوے دا نو یو حالات دسی جوڑ شو چے چرتا کے مو خلقو لا نقصان رسیدو دا دہشت گرد زمو تا بالکل کرونو تو رسیدو نو آل تا کے دا فورس اور تو دریدو اغینا پس زب ویم چے کے پی کے یو پولیس یو فورس جوڑ شو اغینا اول پولیس ہو جی اغی دا چے دونا فائٹیو کو یو بل سرا ملاو شو دے بیکم ا فورس اغی فورس جوڑی دونا پس نن تاریخ کے کز گورم زما ہر یو زوان ہر یو افسر دیشی ست تیار دا چے کا سم مشکل راشی آئی ول بی دا فرسٹ ون زب پہلا رسی گا مغی موقع تا اینڈ آئی ول ہینڈل دا سچویشن نو زخو سنگے ما شروع کے ویل چے سنگے خیبر از پرائیڈ آف پراؤڈز سیم از دا پولیس اینڈ پولیس چے دا ٹولنا غٹا خبر دا دا میڈم چے پولیس اغا فورس دا چے کم لکہ ہر کور سر تعلق لری بشک کور کے لغون مسئلہ و شی اغو مترازی پولیس ترازی اخبل مداوی پارا نو پولیس اخی کم اغو سر منڈا آر سا ایکٹیویٹیز کو کیور سرازی زرن ٹائم کے دسی کمپلینٹس وی چی اغا زمو کار نوی اب بجلی ورکو زمان کار ندا بلکل دیر از اندر ڈپارٹمنٹ فور دیم خو اغو بیام مولا رازی نو ایٹ از ا ٹرسٹ چی کم مو دا خلقو حاصل کو دا پولیس فورس دا اخبل قربانانو نا وجہ اخبل محنت نا وجہ خپل نیک نیتی دا وجہ چې نن خلق مو باندې ٹرسٹ کوي راضی ایون چې بل ڈپارٹمنٹ سے مسئلہ وی هغه مو ته وی چې هیلپ اس اوټ ٹو ریزالو دس ایشو یو خود دا ډیر غټه خبره ده یو چینج دا انوایرنمنٹ کې چې خلق اس تاسو باندې ٹرسٹ کوي باقی چې کم حالات زمو 2000 کیو نن آفٹر 20 ایئرز مو ډیر یو خا پروفیشنل فورس تھا دیکھ کے خستہ یونٹس دی چھ کم ہر یو ایمرجنسی تا ریڈی دی دی پہ خور خار کے ماں سرا یو دس فورس دا برک نم باندے چھ اللہ دیو نے کی چھ چرتا کے گران وقت رالو نو دے ور بی دا پیپل چھ کم ٹول نا ول انٹر کی گی ٹول نا ول اخپل سیما اخپل خور پارا قربانی تا نوزی او کتاسو چرتا ما تا مکامل آو شو آئی ویل شو یو اتاسو تا باغاز کسانو خیم تاسو اخپلا با فخر محسوس کوئی چې موږ سره داسې ځوانان پولیس کې موجود دي زما سونه خیال ده چې راتلونکی وخت زما جنریشن لپاره پولیس فورس یو فورس ده او یو پراؤډ فورس ده او یو د کې راتللو سره به هغه فخر محسوس کوي ان شاء الله آی تھنک چې یو ښه فیوچر لرو موږ دي شي صحیح مېم شادي لکه څنګه چې سر خبره وکړه حاجی بیا دمراله زه تاسو نه بیا تاسو کوم دی وو موږ سو دا جی موږ به دمه هم اخلو خامخه یو مې شو دای پولیس هم مونږ منځو مونږ نن هغه میندو هغه خویندو هغه رونو هغه بچو ته سلام پېښ کوو چا چې دلته قرباني ورکړې دي د دې خاورې د پاره قرباني ورکړې دي هغه نن زمونږ د پاره د سلام دي مونږ غوښتا د سکرین د پاسه هم سلام کوو بیا به هم سلام کوو ټول دنیا غوښتي سلامي دي چې هغه میندو داسې بچی راوړي دي چې هغه په میدان کې خپل سرونو په تلو کې خې دي ګرانو کتونکو وړا شانتي دمه د مینه پس بیا راځو بیا تاسو جی ګران غدن کو تاسو کته یو ځل بیا موږ تاسو ته هر کلی وایو تاسو کتل زمونږه د خیبر کاوشونه چې کم مونږه زمونږ خیبر
غټ غټ پروګرامونه کړو ماشاءالله ډېر دا ګلونه بالکل او په هغه کې تاسو زمونږ هغه خلک هم وکتل د هغه خلکو پکچر هم وکتل د هغه خلکو کار هم وکتل کومونږ د صفت غیور صاحب خبره کوو کومونږ د ملک ساز صاحب خبره کوو کومونږ زمونږ نور څومره هم چې زمونږ هغه د ډی آی جی او د افسر نه هلته کانسټبل پورې څومره هم دي مونږ دای خبره کوو هر انسان چې کوم دی خپل حصہ کار کړی دی او هغه چې څنګه رحمان بابا وایي چې هر انسان پیدا دی خپل کار لره کنه نو دوی هم خپل خپل کار لره پیدا دي دوی چې کله په میدان کې یا دوی کله په خپل ډیوټۍ باندې نو بیا دا څوک نه ګوري چې مطلب زه څه یم خو صرف د دې وردۍ خاطر د دې وردۍ د دې او د خپل وطن د پارا خپل ځان قربانول صرف دای ته دا یادی چې موږ په دې وردۍ باندې داسې داغ نه کیدو چې سباله په زمون ملک زمون قام چې کوم دی خرابېږي نو همیشه دې خپل وردۍ سره وفا کړی دا او همیشه دې خپل ډیوټۍ سره وفا کړی دا او همیشه دې خپل خاورې سره وفا کړی دا او شازما صاحب ګوري دې ډیوټۍ نه علاوه خپل دا لوکل اډمنستریشن کې التم د ګورنمنت ته هیلپ کول ما اوس دا ملک سات صاحب سره خبره کوله دامره غټ مافیا او دامره پیسفل طریقې سره دامره ډیسنت طریقې سره لره کو کله بالا سار سره مافیا یو هغه جوړ کړو یو هب جوړ کړو ټریفک پرابلم وو الته جرایم پیشه خلک براتل منشیات پر براتل هغه صفا کو زور میونسپلټی سره د زیارتونه چې دو نمبر زیارتونه جوړ کړی دي او هغه سړک نه صفا کو او سړک خوشاله شو همدا سي ګلبهار سره سړک منس کې جمعه جوړ کړو دا مافیا خوش تک نه زمون کې بالکل ډیر ډیسنت طریقې سره معاشره کې ګرځي او پرابلمز کریئیټ کړي دا ور ډیسنت طریقې سره اور سره کې نه است ټیبل ټاک یو کو خبر یو کې صفا شو اسانتیا پیدا شو بالکل عمدہ کوالٹیز بھی کرتا دا کوالٹی چا ہمیشہ دا پر دا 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 مائل سٹونز جی بالکل مونگ دا پارا رات کو کل دا پارا کل دا پارا بالکل جی مونگا تپوس کو زبا دا بیا تپوس کو مودا تپوس زوم چتا سدری والا بپ دی باندې خبر کوئی چی ملک ساس سے بیا صفت غیور سے مطلب کہ داسی زمونگا غٹ غٹ چ کم پلرز سینئرز سینئرز او یس او هغه د خپل کام د پاره ډیر زیات کار کړی دی او دا غی دا کاوی ماته م شوق پیدا شو چې زه د دې سړي سره ملاو شوم نو ما غوړه ټایم واخصو اینڈ هی واز ڈی آئی جی عابد علی او نو ماشاءالله زه چې کله غی سړي سره ملاو شوم نو دیٹ واز ا پوینټ چې چرته کې ما دا سوچو چې لیټس چینج د یونیفورم سپین یونیفورم نه دی تور یونیفورم ته دی پرسنلټی وجنه بزر اعظم اگین آئی مینٹ میٹ ود سر صفت غیور سر زخو بہم چی جی دونا خستہ پرسنالٹی ماخبل لائف کے نہ دے قتل ہے او دا اللہ سلیکٹڈ خلق دی چی کم دی کار تا سلیکٹ شیو چی کلا آغا جوندے بوم و کلا چی ہی واز الائیو و آغو سر وہ ملاقات کی دو یو دسے یو آغی چہرے ارد گرد بو دسے یو حالا غنے بو جوڑا ہوا چی سر سٹیل لکا زوز خودل تناسیم او نن دا رز چار اگست دا هم دا شهید صفت غیور شهادت راز دا بیسیک بیسیک آغا نن ڈیٹ باندې 2010 کې شهید شوی جی. نو الله آغی لدونه صفت ورکو نو می صفت ہو جی بالکل جوړ شو او مو ټول پولیس په دې فخر کوم ماشاءالله سیم گوز ٹو ملک سات سر ملک سات سر ملک سات صاحب ما اور سره ملاقات ډیر زل شوی دا ماشاءالله او هی واز ا لوولی چارمینګ پرسنلټی او یو شاین و سترګو کې هغه هر وخت بشي او شاین و هغه سترګې کې نو ویری لوولی پرسن او بتول ناول خستا خبره دا دا جی مو دی فورس کې چې کله د خلکو هرټ او ګټو زړو ګټو نو دیس از ا کامیابی دا کامیابی دا سر کې نو دا چې چا نمونه ما تاسو ته واخستو دا خلکو زړونو کې بوسی دی دا لکه پولیس فورس زړو کې بنو دا د عوام زړو کې به اوسېږي بالکل بالکل او دې موقع باندې زه به سر اشرف وم نه یم چې زمو اډیشنل آی جی او او دلته حیات آباد کې هغه کور او مو میټینګ کې انتظار کولو هغه متقال کو چې زه میټینګ کې 5 منټ کې ورا سیګو او مو یو دھماکا اورې دو بیا وین وی وینټ دیر نو سر اشرف واز لکه شهید شوی و هغه نو دس ډیر اگزامپلز دي ما سره یو دس اگزامپل دا سر بنو کې دہشتگرد رالو یو چوکی باندھے حملہ کو پولیس چوکی باندھے او شپایوا نو آل تک صرف دو زوانانو زما او چکم دہشتگرد رالی ہوا اگر 15-20 کسانو
نو هغه ته اعلان وکړ د شتګرد پولیس والو ته چې تاسو د لوکل خلک یو تاسو دلته نه وځي مو دا چوکی بو قبضه کو دا به مو جنډه بور باندې هغې دوه ځوانانو دا آپس کې فیصله وکړو هغه غازیان دي دواړه جی نو هغو دا فیصله وکړو چې داسې شرم مرګ به نه کوو وی ویل فایټ فار آور لینډ نو دا خلک فلمونو کې ګوري جی هالیوډ فلمونو کې داسې چیزونه ښکاري ریئل لایف کې دا ډېر ګران خبرې دي چې تاسو ارد گرد تاسو باندې فایرنګ کیږي ته وایي چې نه الله رضا پر بزرګ سره جنګیږم نو هغه پوره شپه ور سره فایټ کړی او سهار شپږ بجې طالبان هلته نه وتښتېدل نو دیر آر سچ ایگزامپلز ود اس چې لکه چې موږ کله ذکر کوو نو وی بلیډ فرام انسایډ بالکل زه تاسو ته اختیار بالکل بالکل مهم شادي هم ناسته مهم شادي تاسو اتفاق شوه دی د دغه خلکو سره د ناستې بالکل موږ هم دغه خلکو سره د ټایم تیر شو او د دین ډېر انسپایر وو صفت غیور صاحب خبره به ضرور دلته کول غواړم که نه کوم نو زما په خیال دا به زیاتې وي ځکه چې هغه یو داسې پرسنالټي وه چې مطلب زه به دا ووایم د شروع نه مونږ اورو د هغې باره کې مطلب کله نه هغه ایس پی راغلی دی مونږ اورو د هغې بهادري هر موړ باندې هر ځای باندې اکا هر چرته تللی دی نو د هغې بهادري هغه تاریخ رقم کړی دی خو هغې یو د ژوند یو بل موړوم ما کتلی چې هغې انتہائی زیات ریسپیکټ کولو والا پرسنالټی هم وه کله به لیډیز مونږ لاړو نو افسر مخې ته غټ افسر او سی سی پی سیټ باندې وو نو هغه به هغې پورې به لاړو چې تر څو به مونږ ناست نو او چې مونږ به پاسېدو هغې پورې به ولاړو چې مونږ به بهر وتلي نو غټه خبره ده یو داسې افسر له بالکل نو هغه څنګه چې سر وایي چې د هغې مطلب د هغې پرسنالټی چې هغې ته دې کتل نو تاسو به چې ناست یم سره اورم د دې خبرې مطلب بهادری هغې هغه دا پوائنٹ آف ویو چا به ہوتا ہے چې خیال ساته یا کیئر کوه خپل نو هغې به چې هغه ملا مرګ دی چې په بستره دی یا په کور دی مرګ خو هغه دی چې هغه دنیا وګوري الله پاک امک که د هغې خواهش مطابق هغې له داسې مرګ ورکو چې نن موږ ټول امک ورځ باندې ناست یو او ټول پولیس ټول پاکستان پولیس هغه ورځ مانځي بالکل نو دا نن ورځ باندې به زه هغه کسان ضرور هم یاد کړم کوم چې لکه مونږ وایو زمونږ د پولیس فورس حصہ ده او ډیره د فخر والا حصہ غیم تاریخ جوړ کړی دی کوم هغه سپایان هغې کې یو لیډی هم وه او معلوم چې کله عدالت ته یا چرته هغه جیکټ والا بارود والا هغه دننه کېدو او هغې والا غاړه ورکړې وه هغې ځان پکې والو سولو او هغه دننه کسان یې بچ کړو دا ډېره غټه خبره ده ما ته پته ده چې دا سیز مرګ دی او زه مرګ له غاړه ورکوم خلق بچ خلق لپاره دا صرف دانه ده موږ دې تنخواه ده پاره کو خدا زموږ ده ورتي چې ده کنه دایو یو قدرتي جذبه ده بل موږ ته ټریننګ کې موږ نه حلف چتای چې تاسو به د وطن د پاره د وطن د دفاع د پاره او د خپل خلکو د امن راوړلو د پاره او د خپل ځان قربانونو را شاته کېږي نو هغه حلف چته موږ او الحمدلله موږ چې دا نن ناستي او د خلکو د قربانیو د وجې موږ دلته په سکون کې ناست یو ادروایز داسې ډېر حالات جوړ شوي دي چې څوک د کوره وتی نه شو شهادت کلمه به م ویل چې کور نه به وتی بالکل جی خو رستونی حالات ډېر خراب تیر شوي دي خلکو قربانیانو ته چې ګورو نو موږ په زړه کې دا وایو چې دا خو ډېر بختور خلک دي او ان شاء الله موږ هم خواهش لرو چې هم په دغه لاړ شو او خپل وطن د امن لپاره د دې نه شاته نه لاړ نه شو بالکل فخر محسوس ہوئی اسمت آرا هم جذبه لري او زه باغی سره هم خبرې ترې کوم خو ماته اشاره کیږي بیا چې کله زه خبرې ترې شروع کوم نه هغه ماته اشاره کیږي د دمې جی وقف هم ضروری ده یو مې شادای پولیس مونږن منزو مونږ سره خولي خولي افسران ناستي مونږ د سره خبرې ترې کوو ګران کو تون کوز بدا غواړم چې تاسو مزه کې تاسو ټلیفون د لارې خبره کول غواړي د خپل ټلویزیون आवाज له سات لپاره بند کړئ مونږ سره کسو هم تاسو شریک کول غواړي تاسو خبره کول شي اې چې تمزه بیا سو قتل د ای وی ټی خیبر کابشونه د ای وی ټی خیبر د دی ون نواخلی تر نن پوری چې څومره هم کاوشونه دي هغه تاسو کتل که هغه هر یو شوبه ده هر یو شوبه سره ای وی ټی خیبر تر څنګ څنګ تللی دی خو د پولیس شوبه سره هغه ډیر څنګ په څنګ پاتې شوی دی زه به وایم چې زه به سر نه تپوسو کوم چې دي دې کاوشونو ته تاسو په کوم نظر ګورئ سر زما زه خو به وایم چې کم ورځ نه مو دا ورځ سلیبریټ کول شروع کو یوم شهدای پولیس
نموسرا خیبر ایویٹی خیبر بالکل دسی ویلاڑو ایز اے شولڈر ٹو شولڈر او دا چکم ریسپیکٹ او دا کم خلقو کی مینا سخو بہم چے بیسیکلی ستاسو خلقو وجنا خلقو تو رسیدو زمان او نن تقریبا زمو 8-10 کال نا دا فنکشنز کی گی ہر چار اگست باندے او خیبر ٹی وی تا زما سلیوٹیشنز اسپیشلی زما زڑنا چې جی کم لکه هغه رول پلی کړی دا یوم شهدا باندې او ادروایز هم چې کم پولیس سره هغه دا رول دا د خپل سوسایټي لپاره نو زه وایم چې دا یو ډیر پازیټیو هغه دا او پښتو چینلز زموږ ملک ډیر کم وو او اردو چینلز وو هر یو لینگویج چینلز وو پښتو چینل نه وو نو پښتو چینل خپل د خاورې خپل د خلکو سره وفا کړی دا جی او کم خستایز چې دی پروگرام وجه نه پولیس ته ملاو شو نو هغه مثال بل چینل سره نشته زما چې سونه خیر جی میم بالکل څنګه چې سره وای زوم دا خبره مخې ته وړم چې شروع نه زه ګورم په هر خوشاله غم هر موقع باندې ایویټی خبر خبر ټی وی دا موږ سره داسې څنګ په څنګ دي چې موږ ته داسې لګي دا زموږ دویم کور دی او هر کاغه موږ هلته څه پروګرام وي نو هغه هم ستاسو د وجې نه دی ستاسو د وجې نه ښایسته دی کاغه موږ دلته مناوو نن څنګه تاسو دا پروګرام دا یو لویه خبره ده هر ځای کې هر کس کې دا غنښته بل څنګه چې سر خبرو کا چې موږ یو ډے مناوو هغه خلکو ته دونه موږ نه شو رسولې خبره دونه خلک نه شو ستاسو په ترو هغه چې څومره خلکو ته رسی څومره خلک هغه ګوري هغه ته اویرنس ملاوي کې مطلب هغه سیز ډیر واسټلی کته شي نو هغه زما په خیال موږ تاسو ته سلوټ کو او ستاسو ډیر مننه او مهرباني او ان شاء الله موږ همدا سه څنګه څنګه یو ان شاء الله ان شاء الله جی اسه جی بالکل د میډیا چې کوم کردار دی نن سبا دور کې دا غي د اهمیت نه انکار نشي کېده او ای وی ټی خیبر ماشاءالله زموږ د شهیدانو لپاره ډیر خدمات ادا کړل چې دا کم پروګرامونه پولیس ډپارټمنټ مانځي د شهدا پروګرامونو په حواله سره یا زموږ نور داسې پروګرامونه وي نو هغه لا ډیر کوریج ورکړي ای وی ټی خیبر او داسې لګي چې ای وی ټی خیبر د پولیس فورس زموږ یو حصہ ګڼو چې دا زمونږ چې کم خدمات دي یا زمونږ کم انیشیټیو دي ناغه دا ای وی ټی خیبر د دې اویرنس عوام ته ورکړي ځکه چې زمونږ پروګرامونه مختلف ډسټرکټ کې کیږي نه هغه دومره عوام ته نشي رسیدې څنګه چې د ای وی ټی خیبر په ذریعه باندې نه صرف په پاکستان کې بلکې په ټوله دنیا کې زمونږ دا پروګرامونه خلک ګوري او موږ ډېر اپریشیټ کوو او دغه شان به ای وی ټی خیبر او خیبر پختونخوا پولیس یو ځای کار کوي ډیر زیات مننه جی ډیره مهرباني زه زما خبره به را یاد شو تاسو نو ما مې شاذی نه تاسو نو ما تاسو کو چې موږ ته خو یاسر سے دا خبر وکړه چې لکه موږ سره داسې فورس ته دی تاسو برق نو واغسته چې مطلب برق موږ سره داسې یو فورس دی چې ماشاء الله هغه بالکل تکړه ټول زموږ ځوانان چې کوم دي د پولیس موږ هر ځای کې ګورو ټول تکړه ځوانان دي خو بهرحال فورس فورس وي هر یو دغه کې نو آیا په لیډیز کې هم داسې شته جی بالکل برک حصہ لیڈیز ہوں دی اگے کمانڈوز باقاعدہ ٹریننگ کرے دے میل سرے یو شان سنگ پہ سنگ او داغی پہ شان تاغی مطلب اس چکم چرتزی مطلب کمکار کئی دا میل نو سیم دی سر بلکہ دے دین ادو قدم مخ کسی سے کچھ اگر فیمیل دی اول منگا اگر فیمیل لیگو کور تا چرتزو نو آپریشنز کی او دا سے کی اگر کلم دا سے نشو چی اگر اوی ارید لیا اگر شاہ تا شو بل اگر بانے منگ دا ہم دیر فخر کو چی اگر تا اسلح چلول او دا دک شان ورزی سنگ سرول ورزی نو الحمدللہ صحیح میل فی میل دوڑے ورزی لگے دیا اسمت میم لرازم اسمت فی مطلب تاسو سر چکلا فورس کی ناس کی تاسو او دیر داسې د خپګان خبر هم راځي د خوشحالي خبر هم راځي مطلب شهادتونه نوش کیږي دا زمونږ لپاره دا د ډیر زیات فخر خبره ده چې چا په نصیب کې د شهادت غونډه کې مرګ وي ځکه چې موږ خو پیدا شوي مرګ لیو مړی خو به چې په ښه طریقه باندې انسان یو شهادت ډیر غټ
یو ډیر غټ جذبه دا یو ډیر غټ نوم دی دا انسان لپاره نو چې هغه جذبه تاسو کوم هغه چې هغه خزو جنګو کوم شته هغه چې کله ټریننګ کوي یا کله پرمختګ کوي نو هغه ته دا هغه دا وایي چې لکه مونږ به مخ کې شو هغه تاسو شروع شې مونږ به مخ کې شو لکه دا ګولې مونږ راشي جی بالکل دا چې کله مونږ د پولیس فورس دی ورده کې الله پاک دومره یو جذبه خیره چې هر کله دا وردی مونږ واچو نو هغه دا خبره بالکل د ذهن نه وځي چې یاره زه یو زنانه یم او دا نارینه دی زمونږ یو شان جذبات وي بله دا چې څومره چې د جرایم خلاف اپریشنس شوي دي یا څومره د دې معاشره کې د امن راوستو لپاره څومره کوششونه پولیس کړي دي ان هغه کې د نارینه پولیس سره څنګ په څنګ زمونږ زنانه پولیس هم څنګه چې میم شازی مخکې وویل چې یاره فرسٹ آف آل چې نو زمونږ فیمیل پولیس چې نه هغه دننه ورځي که د چا په کور ورتللي او که یو ځای کې داسې ریډ کولی نو زمونږ بالکل دا جذبات دي او دا خو ډېر خوشنصیبه خلک وي چې الله پاک هغه زه به دا ووایم چې دا د الله پاک خوښ شوي خلک وي د هغې کې دومره کوالټیز الله پاک ایښي هغه د ځان دپاره تیاری سلک شوي خلک وي ځکه چې دا زمونږ کوم شهیدان دی صفت غیور صاحب شو خان رازق صاحب شو د نور زموږ ډېر شهیدان ملک سعد شهید شو نو د دې په د ژوند د پرسنالټي چې تاسو وګورئ او هغې ته غور وکړئ نو تاسو به تاسو دا انسان کتی شي چې یاره دا غیر معمولي صلاحیتونو والا خلک وو دا خلک په دنیا کې هم د خلکو لپاره فایده مند وو او د الله پاک خوښ شوي خلک وو ځکه دوی ته د شهادت جذبه میلاو شوه نو زمونږ هم په زړه کې دغه زمونږ چې کوم شهیدان دي دا زمونږ دپاره یو انسپایریشن یو جذبه زمونږ په زړه کې هم ده چې یاره مونږ دیم د دوی په شان دي الله پاک مونږ لم د شهادت درجه راکړي مرګ خو اوس هم یو ځل شته او ایز ا مسلم زمونږ دا ایمان دی چې یاره بهترین مرګ چې نه هغه شهادت دی شهادت نو دغه جذبه مونږ هم لرو بالکل مونږ د دې خبرې نه شاته کیږو نه بلکې زمونږ دا خواهش ده چې الله پاک مرګ حاسم شته هر کله چې وی مرګ به هر انسان لراځي کل نفس ذائقه الموت نو مرګ هم خاصتا نو بس زمونږ دا جذبه ده چې الله پاک دې مونږ نظر شهادت مرګ را کی دا یو دې عزت مرګ دې په دنیا باندې او په آخرت کې مدري درجه دې بلند دي بالکل بالکل صحیح نجیب صاحب ماشاءالله جذباتي شوي کنه جی ها وکی او زه ګورم کنه انګریزان وای کنه دې زمکې ته دې وطن ته مدرلند هندو وای ماتا دھرتی ماتا دھرتی مونگا ویو مادر وطن مادر وطن یو مور ما پیدا کئی او دا مور چی دے قیامت پورے امانت کئی ماتا بالکل او بیا دا پریگننٹ شی او بیا سے لری نو ایم دا زما مور قبر دے دا زما دا مور قبر او دا دے محافظان مونگ سر نن حاضر دی بیشک مونگ تم پکار دے چی دے دی سر اوگا پا اوگا مونگا دا سی ادری گو او دا دے وطن حفاظتو کو ولې چې دا وطن دی او مونږ یو دا الله ډیر شکر دی چې داسې په آزادۍ سره ګرځو داسې په آزادۍ سره ایجوکیشن فیسیلیټیز او اوس خو مونږ سره دا چې کوم سہولتونه روان دي ماشاءالله بالکل صحیح او دې نوې کلتا حواله شو هر څه او دې اوس څنګه چې کوم سټرګل کوي دی وطن لپاره دا چې مونږ وکړو یقین کوي دا جنت دی بالکل صحیح بالکل صحیح ډیره زیاته ښکلی خبرې او داسې لکه څنګه چې خبره وشوه او بیا بیا مونږ دا خبره کوو پروګرام شروع کې هم دا خبره کړې و چې زمون نن بیا د خیبر ټلویزیون کاوشنو چې دا پروګرام به مونږ ډیر زیات په لوی او ډیر زیات په خص ته باندې کوو دا هم پروګرام خدای خو بارل مونږ به ډیر میلمانه راغوښتل او مونږ به تاسو ته دا پروګرام یو ځل بیا داسې خو د کرونا په وجه باندې چې په ملک کې کومه وبا روانه ده او دغه وبا چې کومه ده الله تعالی ته دعا کوم چې دا وبا چې کوم د هغه زمونږ د ملک نه زمونږ د ټولو مسلمانانو نه مؤمن مسلمان کله هم مسلمان چې کوم دی غنه لري کی او دا چې مونږ اس او پی ز باندې ملک اس او پی ز باندې بالکل مونږ عمل کو او مونږ د دې لپاره هم کوم ویکسینیشن دی هغه مونږ کو خو دا خبره کوم چې مونږ د وبا چې کوم یو دوای راغلی دا هغه دوای تاسو نه استعمالوي بیا ټیکنی دی لکه اوس کې پولیو چې کوم دا هغه یو وبا ده بالکل صحیح هغه دا سی یو مرض دی چې هغه تاسو کې راشي نو بیا ډیر زیاته مثلا زما دی خاورې ته لکه څنګه چې نجیب صاحب وي څنګه چې یاسر صاحب وي څنګه چې زما خويندې دي هغه نه سي دیږي وي چې د دې خاورې د پاره زمونږ هغه تکړه ځوانان هغه تکړه پیغلې په کار دي چې دا د دې واګي په لاس کې واخلي او دا پرمختګ وکړي نو چې کله تاسو د پولیو مریضان یې نو بیا نشی کېدی زه هغه میندو ته هغه پلرونو ته هغه خویندو ته هغه رونو ته هغه ماماګانو نیکانو ته ټولو ته دا خبره کوم چې کله هم د پولیو مهم چلیږي نو په دې کې د زړه د کومینه تاسو خپل بچو سره انصاف وکړئ
خپل بچو سره ملګری شي او خپل ځان ته وګوري چې سبال تاسو ماشوم چې کوم دی تاسو چل ګډ ناس ته خدای مکا نو دا به ډیره زیاته غټه خبره دا دوه درې ساس کې دي د پولیو دا تاسو ورکوي ک ټیم خوول تاسو کور ته راځي کو بارانی کو نوري کو هر یو طوفانی هر حالاتی خو کچری راون رسید تاسو خپل ماشوم چې کوم دی هغه مختلف ځایونو کې کمپونم لګیدلی دي هاسپټل نو ته هلته تاسو راشي د پولیو ساس کې تاسو همیشه ورکوي او دا زمونږ د پاره ډیر زیاته ښه خبره ده چې مونږه مطلب د خپل بچو خیال ساتو ځکه چې دا غي مستقبل زمونږ په لاس برایټ فیوچر ده پاره د برایټ فیوچر ده بالکل پروګرام زمونږه مطلب روان دی او مونږه بچ کم دینو وړي شانتي د میلزو تاسو وګورئ نور زمونږ په پروګرام کې څه دي را دي چې وګورو خو ډیر مزه ده بالکل آج بالکل چې هغه خلک دا خلک زمونږ دا پولیس فورس دا وردی واچي نو دا غي جذبه بسنګي چې دلته زمونږ جذبه ورته داسې ډېره زیاته تیزه شوه مونږ وایو چې مونږ هم دې پولیس فورس کې وې چې مونږ هم د دې خپلې خاورې حفاظت کولې چې مونږ هم د دې خپلې خاورې سره هغه شان مینه کولې څنګه چې زمونږ دې پولیس فورس نن د خپلې خاورې سره وښیله او تاسو به کتلي وي چې د خیبر څومره هم مونږه تعریف وکړو هغه به کم وي بالکل همیش ته پر خپل هغې دا روایت همداسې قائم ساتلی دی بالکل چې څنګه مخکې ګرینډ فنکشنز یې کولو او ان شاء الله آئنده همداسې به ساتي چې زمونږ نوې کل د پاره دا یو مثال وي مثال وي مونږ به ما پرمختګ هم کوو دغې سره ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده زمونږ پروګرام چې کوم دی هغه نن هم د هغه شهیدانو په نوم باندې کم چې چا چې په دې خاوره باندې خپله وینه توی کړې ده چا چې په دې خاوره د پاره قربانیانې ورکړي دي هغه میندو ته هغه پلرونو ته هغه رونو ته هغه خویندو ته زه سلام پېښ کوم او هغه خویندو ته چې کومې خویندې هغه کونډې شوي دي او هغوی ناستې دي د خپل خاوند په نوم باندې او په دغې خاوره باندې خپل ښکلي ښکلي خلک چې کوم دي هغه قربان کړي دي نن هغه خلک واقعتا د سلام قابل دي هغه واقعتا د تعریف مونږ لپاره فخر قوم لپاره فخر بالکل بالکل دا به تل تر تله مونږ یاد ساتو او تل تر تله به زمونږ دا خبرې چې کوم وي د روانې وي د خیبر کاوشونه به همیشه وي د خیبر سره زمونږ څومره هم خبرې دي هغه به همیشه وي تاسو به ګورئ چې خیبر چیرې هم مطلب د دې سیز نه په شا شوی نه دی هر کله چې په ملک باندې هر کله چې په خار باندې هر کله چې په کام باندې سوم تکلیف راغلی دی خیبر په هغه کې پرمختګ کړی دی وړاندې تللی دی او نن هم هغه جذبه وه دعاګانې به کوو چې الله تعالی دې دا کرونا زمونږ د قوم نه لرې کړي او الله تعالی دې زمونږ هغه خوشحالۍ زمونږ هغه پروګرامونه زمونږ هغه سکون واپس راولي د دې وبا نه پس الله تعالی دې وکړي چې مونږ دې وبا سره په جنگ کې کامیاب شو او تاسو په ایس او پیز باندې هم پوره پوره عمل کوي او چې څومره هم مونږ نه کیږي مونږ وایو چې مونږ دې خپل حصے هغه کار چې کوم دی هغه دې پوره پوره وکړو ځکه چې یوازې دا یوازې زوم نشم کولی یوازې نجیب صاحب هم نشي کولی یوازې تاسو هم نشي کولی نه یوازې اداره کولی شي دا به یو ځای کیږو راځئ چې نن رایوزه شو بالکل او دا لوس کولو کو چې په وطن سره به او د خپل قام سره په صحیح توګه باندې مینه کوو ګرانو کتونکو ډېر زیاته مننه د پروګرام کتلو نجیب صاحب او شاز مهرین له اجازه راکړئ دا الله پامان السلام علیکم